بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره 29 نمبر لیکچر دی د MS Office 2013. نو را به شو اوپن وکړو اکسل. نن زموږ سره فارموله د بجلی د بیل چې بیل په کومه طریقه راځي او هغه فارموله نن کوو. فرست اف آل زه لیکم میټر نمبر، نو MT نمبر میټر نمبر ټیک شو، شارټکټ کې مې ولیکله. بل به زموږ سره وي فیډ ډیټ، PAID فیډ ډیټ. بل به زه ولیکم چې کرنټ یونټ یونټس، نو داسې لږ ځان ته غټ کړو. بل به زه ولیکم چې پریویس یونټ، previous units. دلته به زه ولیکم consumed unit، units. دا شان دلته به زه ولیکم units charges، دا هم داسې غټ کړم. او بل به ولیکم بیا ټیکس، CLI پیبل. دا زموږ سره څه دي؟ هیډینګ فایل شو. دا داسې سنټر ته به کړو، داسې لږ دغه به ورکړو، کنټرول پلس بي به کړو، داسې چې لږ دا برابر شي. دا به داسې لږ دغه کوز ښه ښکاره شي مونږ ته داسې ښه. لږ به ځان ته زوم کړو. دا دې ځای کې زه یو ډیټ لیکم او هغې له نوم ورکوم ډیو ډیټ، DUE ډیټ. ډیو ډیټ مې ورسره ولیکو. ډیو ډیټ فرض کړه نننی ډیټ ما ولیکو. فار ایگزامپل زه لیکم چې 10/10/2019، 10 میاشت 10 تاریخ 2019. مثال ما دا یو ډیټ بس ولیکو. اوس زه میټر نمبر لیکم. نو فرض کړه میټر نمبر ما سره 1 2 3 4 5 4 بس پوره دي. دا شان موږ 300 اغستی شو، 500 اغستی شو، څومره زموږ سره میټر وي هغه ډېر موږ دا میټر نمبر اغستی شو. او د هر میټر خپل یو نمبر تاسو هغه هم ورکولی شئ. فی الحال به زه ډېر څه کوم، زه کاپي کوم، کنټرول پلس وي، هلته به څه کوم پیسټ کوم، کنټرول پلس وي ویار، کنټرول پلس وي ایرر دی. داسې به ولیکو چې او به لیکو چې 10 او دلته به ولیکم چې 11/11/2019. دا مې ولیکو. باقاعده مې کنټرول پلس ډي کو، وروسته به چینج کو. صحیح شوله. کرنټ یونټس موجوده یونټ یې ښه. پیډ ډیټ څه ته وایي؟ پیډ هغه ډیټ په کوم باندې چې دا بیل داخل شوی دی. پیډ ډیټ هغه. ډیو ډیټ هغه مونږ چې ورته وایو اخري لاست ډیټ. لاست ډیټ مطلب دا چې کله مونږ دا ډیټ ورشنو بیا مونږ بیل نشو جمع کولی، هغه ډیټ ډیو ډیټ ورته وایو. یا ورته په اردو کې وایي آخري تاریخ، اردو کې ورته آخري تاریخ وایي. کرنټ یونټس موجوده یونټ چې موجوده یونټ راغلی. فرض کا 450 یونټ راغلی په دې نمبر پسې. بل پسې فرض کا 550 دی، فرض کا 300 دی داسې، او فرض کا 250 دی. دا زموږ سره کرنټ یونټ راغلی. پریویس یونټ تېره شوې میاشت کې څه یونټ راغلی وي. نو فرض کا تېره شوې میاشت کې راغلی وي 200 یونټ، دغه شان پسې راغلی و بیا 250 یونټ، 100 فرض کا 50. دا پر 13 میاشت کې راغلی. مثال کنزیومډ یونټس څومره خرچ شود د یونټ، څومره خرچ شوي دي. خرچ شود د یونټس چې وکم دی ورته وایي په بیل کې څومره خرچ شوي دي. نو فارموله به ولیکم چې از ایکوال ټو ښکاره خبره ده کم کرنٹ یونټس چې دي موجوده چې کوم یونټ راغلی دی دینه به ماینس کم پریویس یونټ
یعنی دا څنګه داسې ماینس کوم دا پی آر ای وی دی ښه سوري ها مسټیک شو باقي به څنګه داسې کنټرول پلس ډی به کوم نو زموږ څه چې اوس کوم یونټ دي یعنی کوم چې اوس زموږ سره فی الحال دی نو هغه 250 یونټ دي 300 دي 200 دي او 200 دي دا زموږ سره فی الحال چې کوم یونټ دي هغه دي یعنی کرنٹ یونټس بل خدا راغلی دی خو پای کې تیر شوي میاشتې هغه هم اډ شوي دي نو هغه هم د څه کړی سیم پرنتې هغه ماینس کړی تیر شوي میاشتې هغه زموږ چې دې میاشتې کې مې راغلی دی هغه پاتې شوي یونټ چارجز نو اوس یو یونټ په څو دی یونټ چارجز چې یونټ په څو دی نو په دې کې دوه قسمه وي بیا یو ته وایي ګریلې بیل بل ته وایي کمرشل بیل کمرشل دا چې هغه د کور په هغې باندې په نسبت ډبل وي لکه فرض که کور هغه دی یونټ په 10 روپۍ نو دا به څه وي دا په 18 په 20 باندې به کمرشل د خپل شرط خوي که فرض کې یونټ د 300 نه زیات وي نو تاسو کا کمرشل کا کم وي نو تاسو کا کمرشل کومه ګریل وي کا بیا هغه شرط فالو ورکو زه به ولیکم فارمولا چې از ایکوال ټو اف برکټ په سٹارټ کم کدا کنزیومډ یونټ ګریټر دین وي فرض که مولا هغه شرط ورکو 200 پاتنه چې وب ډاله به 100 ورکړي هر څه له شرط ورکړي وي که 200 نه زیات شوي نو تاسو چل وکړه کنزیومډ یونټ هم د یونټ لا ضرب ورکړه که فرض که 200 نه زیات نه ضرب په څو کې ورکړه په 18 کې ولا ضرب ورکړه مخه څه په 18 خو شامل کمرشل بیل که فرض کې یونټ 200 نه زیات وي نه به صحیح به کمرشل وي ټیک ده کنه که 200 نه یونټ زیات وي نه به صحیح کمرشل وي که کم وي نو کاما پسو کې ولا ورکړه بیا ولا ورکړه په 10 کې که فرض کا بازارې بیل نه د کور بیل په 10 باندې به یو یونټ په سوی په 10 باندې وي که فرض کنه بازارې بیل کمرشل بیل وي میټر وی بیا به صحیح بیا په 18 باندې یونټ شمارېږي نه پته به اوس لګي 250 دی دا بس وکړو داسې انټر کوم نو د 100 روپۍ شو 4500 روپۍ شوې کنټرول پلس ډی وکړو څه ایرر راغلی کې د دوه کې څه ایرر راغی دلته به ویلیو چینج کوم بلکې دې ځکه به چینج کوو دا څه به فرض کوو نو اوس دا هم ټیک شو دغه شان دی کې به هم څه ایرر وي دا به هم داسې قوت 70 خو شه دا خو به خپل ځای ټیک دی دا 250 به ورته دلته کې 80 کوو دا هم ټیک شو ښه فرض که زموږ سره فرض که موږ سره دا سره راغلو یونټ چارجز یعنی موجوده چې کوم بیل نو هغه زموږ سره دا دی دې له هم ضرب ورکو دې 250 له پسو کې دا 200 نه زیات نو لحاظ دا کمرشل بیل ضرب پسو کې ورکو په 18 کې ورکو 300 له هم په 18 کې ضرب ورکو 210 نو اوس دا 200 نه هم زیات دی کنه بلې پسو کې ضرب ورکو فرض که یو بیل هغه کوم هم د څه شي نه دلته فرض که ما ولګاو 200 سوري داسې او دا فوټو هم کم کوم که فرض که تور ضرب ورکړه په سکرین په دې کې واپس پکې لږ چینجز وکړو د زګین کې دلته بیا ولګو اف برکټ په سٹارټ کو که صحیح کنزیومډ یونټ کم وي د سونه د 200 نه نو کاما همدغه کنزیومډ یونټ ضرب 10 ها دا سټیک دی دا سمته دی خدا راوړو انټر وکړو فارمولا کې راته یې سو کو اوس ټیک شو ها 1300 روپۍ شو دا ولې کیمرا لې ځکه دا کیمرا لې چې دلته کې دا یونټ سودی 130 دی 200 نه کم دی نو کمرشل بیل پسې را نه غي ګریل بیل راغی دا شان د زموږ سره د ټیکس نو پرس کا کپنی والا وای چې بس موږ 10% ټیکس لګاو نو از ایکوال ټو هم دا یونټ چارجز ضرب یہ 8% ٹیکس کپنے موږ سره لګاو یا اپ ډاول موږ سره 8% ټیکس لګاو
دلته بس پرسنټ نشان ورکړو او بس انټر کړو 360 روپۍ بس راغی ټیکس راغی په دې بس دا شانتي په هر بس مختلف ټیکس وی کنټرول پلس ډی وکوم په هر شا بس مختلف ټیکس وینو هغه شان بس هغه ټیکس هغه راغی داسې بیا سی ال آی جرمانه پرس که یو کس داسې چې هغه د خپل ډیو ډیټ نه وروستو داخل کړي هغه بس جرمانه راځي پرس که حکومت وایي چې بس 60 روپۍ جرمانه هم ده دې ټولو بس چا کلچل وکړو چا وروستو داخل کړو کنټرول پلس ډی وکړو نو اوس موږ داسې پته لګي چا وروستو داخل کړو چا مخکې داخل کړو هغه لپاره موږ څه لیکو فارموله لیکو چې از ایکوال ټو اف بریکټ په سټارټ کو که فرض کا دا پیډ ډیټ دا څه وي دا کم وي د ډیو ډیټ نه نو که چېرته دا پیډ ډیټ یعنی چا داخل کړلی په 11/11/2019 باندې او لاست ډیټ پکې څه دی 10/10/2019 نو ډیټ پې اوور شو که نه چې اوور شو پې نو که فرض که نه یې اوور شوی پې نو څه چل وکړه نو ته جمع که یونټ چارجز سمپل جمع ټیکس خو به خامخا وي ټیکس خو په هر لحاظ سره وي خو سی ال آی جرمانه بسې هم څه که مه جمع کوه ځکه چې شلته کې دا ډیټ د دې نه سره کم دی که فرض که کم وي نو مې جمع کوه خو که فرض که یي زیات وي نو بیا به کامه ولګو بیا به اف برکټ په راسي بیا سټارټ کو بیا به راشم ووایو که دا فیډ ډیټ یعنی چا داخل کړی او هغه ډیټ څه اوټ شوی یعنی زیات شوی د کم ډیټ نه د دې نه نو ته بیا څه چل وکړه ته یونټ چارجز جمع ټیکس جمع سی ال آی جرمانه بس هم لیسا کا جمع کتو داس بس بریکٹ کلوز کا او انٹر کا وګورئ که فرض کا دا ډیټ یعنی چا یو بل داخل کړی دی په 11/11/2019 باندې هغې کې لاست ډیټ سره اخري ډیټ 10/10/2019 یعنی میاشت پې اغوښتې ده که نه چې میاشت پې اغوښتې نو په هغې بس ټیکس راغلی دی که نه چې ټیکس نه جرمانه بس راغلی جرمانه بس هم ایډ کېږي ټیکس خو آلریډي دی او یونټ چارجز به هم ایډ شي نو درې وړه به څه شي ایډ شي دې نه به راشي دا خو که فرض کړو یو کس دی هغه ما خو مخکې جمع کړلی نو هغې لپاره به صحیح بیا کنټرول پلس ډي به کړو داسې اوس فرض کړو یو کس دی هغه وایي چېرې ما خو مخکې جمع کړلی فرض کړه جمع کړلی په 9 باندې جمع شوی دی دلته کې دلته کې یعنی دا مخکې جمع شوی دی کم جمع شوی دی دا شانته کې دا هم مخکې جمع شوی دی نو چل به وشو بس دلته کې به داسې چل وشي اوس چې دا دغه چې کوم دی نه جرمانه دا به کې اوس نه شمارېږي ولې ځکه به کې نه شمارېږي چې هلته کې دا ډیټ دا لاست ډیټ مونږ راکړی شوی 10/10/2019 دی مونږ جمع کړی په 9/9/2019 دی مونږ خو مخکې جمع کړلی نو لحاظه مونږ پسې به سی ال آی جرمانه نه راځي او ټیکس خو آلریډي په هغې پسې خپل دی نو هغه به پسې راشي نو دا زموږ سره بل فارموله څه مسله بالکل کمنټس کې ویلی شئ امید ده چې تاسو پوه شوي یئ نن پورې همدونه کافي ده الله فهمان